problema, então. Thank you.
Ah,
سيدنا ومولانا وخليفنا وشفيعنا وطلبنا ومحمدنا عبده ورسوله. Thank you.
Thank you.
دا کوم چینل دی استاد نشنل نه دا وکړه شي کا وای کا پوکا دا ته ویډیو کرا والی اری کاکا کولی سره شیر گوی چینل نمبر سره سفارا کرا I'm going to go to the hospital.